السلام علیکم په 8 اپریل په اتم تاریخ د ګل په ورځ باندې د نور یو خطرناک تندر واقع کېدل والد نور به تندر نشي اوس په حدیث کې راځي یا د مولیانو صاحبانو خبره په روایت کې راځي چې د امام مهدی د ظهور نه مخکې یا د قیامت نه چې مخکینه کوم روجي په اق روجه کې به نور تندر نشي نو په روجه کې نور تندر نیول د دې مطلب دا چې د امام مهدی ظهور بد دینه بعد کېږي د غټه نه خد د ښکار شول دا په دې روایت کې ویل کېږي ورسره دا ویل کېږي چې د دې سره به زلزله راځي او زلزله خو مونږ آل ریډیو دي چې هغه بل ورځ په تایوان کې مضبوطه غټه زلزله شوې ده د هغې نه بعد بیا په جاپان کې خټه زلزله وشوه د هغې نه بعد بیا په نیویارک کې ښه مضبوطه زلزله وشوه دا یو څو ورځو کې دا زلزلې وشوې او د یو ایس جیالوجیکل سروې وایي چې داسې یو څو زلزلې کېدل والدي لحاظه دا اوس بالکل کرسټل کلیر شفاف صفا ښکاره شو چې د آخري وختونو علامات پوره شو د امام مهدي ظهور به کېږي او د هغې نه علاوه د سرو غواګانو واقعه خو تا ښه اورېدلې ده چې یهودیانو د دې جنګ په دوران کې کوم چې په دې غزه کې اوس روان دی پنځه سری غواګانې راغوښتي دي هغه به دوی اوس الالې زبقۍ به خپل هغه صفایي به کوي تاسو پرې ما پوهه کړې وای د هغې نه بعد به دوی د هیکل سلیمانی شروع کړي او دجال د آمد د راتلو خبره روانه ده او جنګ خو په دنیا کې روان دی نو لحاظه دا د امام مهدی د ظهور نښه د جال د آمد چاغوی تیاری کوي دا جنګونه دا کرسټل کلیر شو چې د آخري وختونو د اینډ ټایمز علامات بالکل کلیر شو د هغه آخري وخت اوس راوختو اوس خبره دا ده چې دا کوم روایت ویلی کېږي که نه دا چې کوم تا خبره زما واورېده نو د دې د زه اوس سرچ اپریشن کوم زما خبرې ته په غور باندې غوږ کېده دا چې کوم روایت ویلی کېږي چې د قیامت نه مخکینۍ روژه کې یا د امام مهدي د ظهور دپاره دا نښه لازم ده چې د روژه په دوران کې به نور تندر نیسي نو دا روایت دی د عمر بن شمر نه صحیح ده خو د عمر بن شمر نه دی روایت کوي د جابر نه خو جابر روایت کوي د محمد بن علی نه اوس د محمد بن علی په باره کې دا ویل کېږي چې دا محمد امام باقر بن علی دی اوس دا امام باقر دی که نه دی هغه خو دلته کلیر نه دی لیکلی شوی خو فرض که مونږ یې ومنو چې دا امام باقر نه روایت دی نو ته ماته ووایه امام باقر صاحب چې دی هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د وصال نه بعد د وفات شریف نه بعد سلویخ کاله بعد 47 سال بعد پیدا شوی دی نو اوس دا چې څوک د حدیث په علم پوهیږي هغې ته پته ده چې څنګه یو مضبوط چین په کار وي چې مونږ یوه خبره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه روایت کوو دا پوره د حدیثو خپل علم دی او هغه ضروري ځکه ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویلي وو که په ما پسې چا دروغ وتړل د هغه ځای جهنم دی صحیح ده نو اوس چې یو کس اوه څلوېښت کاله بعد د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه بعد پیدا شوی ته په هغه پسې یوه خبره وتړی چې ده د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه روایت کړی ده نو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ژوند کې خو دا کس هم نه نو نمبر ون خبره نمبر ون پوینټ چې د هغې سره خو دا خبره تس نه شوه خو خیر یو سټپ پسې نور هم مخکې لاړ شه دویم سټپ د عمر بن شمر چې په کم دی نو د دې کس په باره کې جمهور محدثین لکه مثال کې طور پر امام ذهبي هم فرمایي چې دا کس نه دی دې بلا شی خبرې د ځان نه کړي بلا خبرې د ځان نه جوړې کړي لحاظه دې چې کوم روایت راوړي د ده نه چې کوم مروي روایت دي هغه به نه منلی کېږي اوس ګوره دا د حدیثو خپل کیټیګریز دي یو ته مونږ وایو صحیح حدیث بل ته ضعیف حدیث وایو بل ته موضوع وایو موضوع مطلب چې د ځان نه منګړت خبره جوړه کړلی شوي لحاظه که د دنې مروي نو هغه به مونږ نه منو دا په موضوع خبرو کې دا خبره راځي په خبره باندې پوه شوې دویم سټپ شو یو دریم سټپ هم درته وایم چې خبره درته کرسټل کلیر شي خبرې دا روایت نه دی دا په کم کې چې ویل کېږي چې د قیامت نه مخکینۍ روژه کې به نور تندر نشي څنګه چې اوس په دې روژه کې کېدلو والی دی او دا د امام مهدي د ظهور د ټولو نه غټه نښه ده دا روایت زیاده تر ویلو والا قادیانیان دي ښه قادیانیان تا ته پته شته قادیانیان دا روایت ولې وایي عمدا چل یو پیره مخکې تقریبا په 1891 کې شوی دی یا 1891 او یا 1894 داسې خوشه اوس زما ذهن کې لږ دغه دی خو 1891 حساب کدی کې شوی دی چې په روژه کې نور تندر نیولی اوس خبرې دقه ټایم کې دغه غلام احمد قادیانی دجال کم چې کذاب د نبوت دعوه کړې وه د عمدا روایت راوچت کړی اوس پته لېږي چې دغه ټایم کې د ځان نه جوړ کړی یا داسې د مخکې نه ځان نه جوړ شوی وو هغې راغستی او چې دا وګوره په روژه کې د نور تندر نیول دا د ټولو نه غټه نښه ده چې امام مهدي ظهور به کېږي نو ده د امام مهدي کېدلو دعوه کړې وه دا اول د امام مهدی کېدلو دعوه کړې وه بیا د نبوت دعوه وکړه بیا د امي نبي دعوه وکړه د مختلف قسمه دعوې کړې وې کذاب سړی خدا کارونه به کول نو هغه روایت زیاده تر قادیانیان کوټ کوي چې دا وګوره دا زمونږ څه ثبوت دی چې زمونږ دا مشر دا امام مهدی و نو زمونږ خلک خو دې نه خبر نه دي هغه واورېدل او حدیث دی او روایت دی بس دې په مخکې باندې ووایي
یو خبر غوړې ځان ته کریسټل کلیر کړي د قران نه بعد چې هر کتابي ا کتابي هغه یو انسان لیکلې د الله تعالی را لیکلې شوی کتاب صرف او صرف واحد قران دی باقی په کتابونو کې به ته سټډی کې چاند بین به څنګه چې محدثین کوي چې د حدیث صحیح دی که نه دی لږ پکې پرخ کاری شي ضعیف حساب کې نور پکې پرخ راخکاری شي موضوعي حساب کې چې دا د سره ناړو د منګړت خبره ده او دا ضروریم دی یاره کتاب خو زم لیکلی شم سبا به ما کتاب لیکلی تا ته به زه ویم چې دا وګوره کتاب کې راغلی ته به یې ومنې چې لکه دا خو کتاب کې راغلی پرنټنګ پرس خو نن سبا موجود دی کتاب لیکل څه دونه ګرانه خبره خو نه ده او بیا یا تا ته څوک وایي چې لکه حدیث دی لکه په روایت کې راغلی بس ته صرف واورې او حدیث دی روایت کې راغلی ویې منې دا داسې اسانه خبره نه ده چې حدیث کې رالی هر سړی ونی د حدیثو د صحیح کېدلو خپل یو علم دی چې د هغې نه پته ولګي چې آو چې دا خبره په حقیقت کې پیغمبر علیه الصلات وسلام کړې ده په خبره باندې پوه شولې او بل چې کوم دا فیسبوک او د یوټیوب کې دا بلا خلک لګیا دي دا د آخري وختونو کاونټنګ کوي چې په دې طریقه باندې آخري وخت جوړ شو په هغه طریقه باندې جوړ شو دا روایت وایي دوی صرف او صرف د خپل ویوز دپاره لګیا دي چې صف زول بکواسې وکړو نو په هغې پسې نښتې دي د ویوز اغستو په ترو باندې پیسې ګټي نو داسې په اسانه باندې چې چا د خولې نه خبره واوري او ثبوت ورسره ای نو نو پسې به شاته نه ځي صحیح حدیث تقریبا په بخاري شریف کې ریکارډډ دی چې په بخاري شریف کې د هغې نمبر دی 1058 نمبر چې په دې کې داسې کار وشو چې د پیغمبر علیه الصلات والسلام زوی حضرت ابراهیم رضی الله تعالی عنه وفات شوی هغې وفات شوی په هغې ورځ باندې نور تندر نیولی اوس بلا خلکو خبره دا خوره کړه چې د پیغمبر علیه الصلات والسلام زوی وفات شوی په دې وجه باندې نور تندر نیولی دی څنګه چې دلته کوم بلا خلک د نور د تندر سره یا د سپوږمۍ د تندر سره بلا شي خبرې ور منګړت کوي که نه دا چل به په دې کې نه کې هغه چل به نه کې دا د دې د وجه کېږي دا د هغې د وجه کېږي هغه وخت کې هم دا خبره خوره شوه پیغمبر علیه الصلات والسلام خبر شو نو پیغمبر علیه السلام ورته وویي وایي داسې کار دی چې دا د نور تندر نیول یا د سپوږمۍ تندر نیول دا د الله تعالی نښې دي نښې بس د دې د چا د مرګ یا د چا د ژوند سره کار نشته دا د پیغمبر علیه الصلات والسلام الفاظ یو خو چې د چا د مرګ د چا د ژوند سره کار نشته دا د الله تعالی نښې دي او پیغمبر علیه السلام ورسره دا وی کدی ولیدل منځ وکړه نفل منځ وکړه د الله تعالی نه دعا وغواړه د خپلو ګناهونو د معاف کېدلو دعا وغواړه غلام آزاد کا صدقه خیرات وکړه او هغه ولی پیغمبر علیه الصلات والسلام به پخپل چې کله نور تندر ونی وو د سیمونز به کو هغه مونږ ته آی تھنک سو د خسوف مونږ وای د خسوف ټکه د تندر د پاره استعمالي د خسوف مونږ او هغه به پیغمبر علیه الصلات والسلام ځکه کو چې په مخکینو امتونو باندې چې عذابونه راغلي نو داسې نښې به اول ښکاره شوې وروسته به عذاب راغلی نو پیغمبر علیه الصلات والسلام څخه د خپل امت ډیر زیات غم و چې زما په امت باندې چېرته عذاب را نشي د الله تعالی نه بیا سوالونه کول سوالونه چې زما په امت باندې عذاب مراوله نو هغه چې به داسې نښې ښکاره شوې پیغمبر علیه السلام به مونځ وکړو دعا به یې وغوښتله نو بیا یې خلکو ته ویلي وو چې دقه شانتې کې که نور تندر رالی بس مونځ وکړئ د الله تعالی نه معافي وغواړئ د ګناهونو معافي وغواړئ صدقه خیرات وکړئ غلام د چای غلام آزاد کړئ د دې د چا د مرګ او د ژوند سره کار نشته دی بس د الله تعالی نښې دي خبره ختمه دا اوس کریسټل کلیر حدیث دی لہذا د داسې قسمه سړی چې تاوی را تاوی خبره جوړوي د خپل ویوز اغستلو دپاره د قیامت راوستلو او سبا د قیامت راغی او بله ورځ له رالی او درته پکې د دام ووایي چې بله ورځ له قیامت دی خو خیر زما د چینل د سره سبسکرایب کا نو چې لکه قیامت دی چینل روانې سه شي سبسکرایب کړي نو دا لګیا دي او وی لګیا دي دا شو ستا سرچ اپریشن اسلامی کلی جتا تا پتا ولی گیجی سنگ دا یو منگرد خبر دا ورسر دا اوز زلی گونتا که سائنٹیفیکلی پو یوم چی دا سولر اکلیپس دا نور دا تندر دیسا شدی خواز ما خبر تا وکی دوا مثال که دور پر دا زمکا دا زمکا سی شو پا دی زمکا بانی تو سیگی اوز دا دی زمکی نگیر تا پیرا سپونگمی تاویگی دا سپونگمی دا دی زمکی نگیر تا پیرا دسی تاویگی دا دا زمکی سیٹلائیت دی سیٹلائیت اوز دا نور دا سولر سیستم کی ال تک زمکا دا پا درم نمبر بانی جی کم پلانیت دی اغا زمکا دا اوز دا زمکا دا نور نگیر تا پیرا دا سی تاویگی سی دا دا سی سولر سیستم کی زمونگ دا سیاری او دا پلانیت سا او دا مومنٹ کی اوز دا سی کار وشی چی اکثر دا سپونگمی نا دا راشی دا سی راشی راشی دا خو تاویگی نو کله نا کله داسې پرفیکټ الاین چې دلته کې نور دی دلته کې ستا په علاقه کې ورځ د ورځ دا وته مخامخ ده او په اک ټایم کې د سپوږمۍ بالکل د نور مخې لراله اوس ته ماته وایي چې سپوږمۍ د نور مخې لراله نو د نور رڼا چې زیخو په سپوږمۍ باندې پرېوځي خو تا ته در رسي نو نو اک دم د ورځې په منځ کې دولس یوه بجه وایي سور نور به اک دم به تکه توره تیاره شي تکه توره تیاره ولی شي منځ کې سپوږمۍ راشي نو ښکاره خبره د انسان خو یریږي چې اکدم د ورځې وریز شته دی نه تکه توره تیاره شوه بلکې وریز خو دونه تیاره نه راولي څنګه جلده تیاره راځي نو خلک ویریږي دې ته وایي د نور تندر نیول دا لږ وخت د پاره بس بیا ختم شي هغه ټایمه پورې کومه ټایمه پورې چې دا سپوږمۍ د دې ځای نه خوځېدلی نه یي بس نو دې ته وایي سولر اکلپس
او دقش عند لونر اكليبس سپونگ مای چه تندر نیسی نو اغا دسی کار وشی چه ده ده نور او ده ده سپونگ مای پا منز که زمون زمک راشی اوست ده سپونگ مای ده ده زیانه لره که کنه سپونگ مای دلتا ده او ده سوار لسمی سپونگ مای ده چه بلکل رانا که او بلکل ده اغا سپونگ مای او ده نور پا منز که زمون زمک راده ده نور نچه رانا وزی اغا پا زمک بانه پریوزی نو ده زمک ده سوره پا سپونگ مای بانه جول شی نو سپونگ مای تک تورخ کارشی اکدم تک تورخ کارشی نو اغا تمنگ وایو سپونگ مای تندر ونی ودا لونر اکلیپس وطا انگلش که وی دا ساينتیفیک ریزنز دی دا سولر او دا لونر اکلیپس دا شاتا دا نور او دا سپونگ مای دا تندر دا شاتا او دا دی سر چه کم خلق زلزلی تری نو اغا که زینی ساینس دانان دا خبره که چه گورا سنگ چه زمونگ دا زمک ار یو سی زان تراکا گی دی تا گریویتیشنل فورس وی دا قشان تا که دا زان راخ کلو دا طاقت تنه گریویتیشنل فورس دا پا دی نور کم دی پا دی سپنگ مای کم دی دام سیزون زان تراکا گی سیش واسی یو سی سای سون غطی FG is equal to GM1 M2 divided by R squared دا دی فارمولا دا غینا تا پتا لگولی شدی یو سی سای سوم رغتی او غمره کشش سقل سی وای چه دانور او دا سپنگ مای دسی یوزه شو کنا چه دانور پتن در کتی سنگ یوزه کی نو دا دی دا کشش سقل دا قوتون ندی دا بلکل تیت شدی یو بل سرا او دا آغی دا وچه نی پز مکه که دن خاص پلیتون دی مونگو تا تکتانک پلیت سوایو تا سر پی ما باس کرده دا زلزلی پا لکچر که تا او گره ارت کویک بای تاریخ پتانور که دا تا براوه اولی نو پا دی تکتانک پلیتس که وی حل چل پیدا شی دا دی دا وچه زلزلی راتلیش دا زینی ساینس دانان پردکشن دا سی که نو راتلیشی دا غینا زلزلی راتلیش که تکتانک پلیتس پرلا قولو که دی کامیاب شوی علا که کامیاب نشو نو بیا نشی راتلی پا دی وجه بانی خو پیغمبر علیه و سلام وی چه نور تندر ونی و نو منزو که دا اللہ تعالی نمافی و خواری نخ پلو گناو نمافی و خواری خبره ختمه نو دا سه دا یو ساینتیفیک پراسیس دی پیور اوس پا دی که زینی کسان دا سور قیامت آغا آیت وی چه پا سور قیامت که هم اللہ تعالی خصف القمر یادی چه قیامت راتلو پنخه که خصف القمر اگر خصوف نتکی واتی خصوف گرهن تاوی خصف القمر نو مطلب دا چه سپنگمی بطورشی سپنگمی کل توریگی کل چه تندر ونیسی نو دا دی مطلب دا دی چه پا سور قیامت که اللہ تعالی وی چه قیامت راتلو نمخ که با سپنگمی تک تورش لہذا سپنگمی تندر نیول دا قیامت نخده دا د زینی خلق وې نه ده او ور سره وای چې ور پسې وای چې الله تعالی هم په دغه آیات پسې ده چې الله تعالی وای چې نور او سپنګمې د با د قیامت دراتلو نه مخ کې یوزیش د قیامت په نخو کې دا چې نور او سپنګمې به یوزیش نو له هازه دا وګوره دا نور دی سپنګمې ولا بالکل مخ لره ده نو دا یوزیش نو د نور تندر نیول هم د قیامت نه خدا داخله چې کوم دا خبر ډرایف کین نو زما رورا الله تعالی خدا ویل دي چې نور او سپنګمې به یوزیش د دې سره د مل جسم کې اسمانونه به یوزیش په نورو ځایونو کې په قرآن کې داسې پکې دا مویلې چې ستوري به ځمکې ته را پرېوځي مطلب ستوري به ځمکې به یوځای شي نو دا چې زه تا ته کله ووایم که نه چې مونږ د فزیکس یوه تیوري د بیګ کرنچ هغه ووایو ته به اله په دې پوه شي چې دا د الله تعالی مراد څه دی دا یوځای کېدل داسې نه دي چې صرف الاین چې لږ سات لو بس لاړل دا بالکل درهم برهم کېدل دي داسې یوځای کېدل یو دا بیا په قیامت کې کېږي خدا به انشاءالله د سورې قیامت explanation the discussion the dik da qiyamat kam ni khidi with along with physics the principle da de usulu sara sara ba de bil inshallah explanation ko chita ta zuyam che sang big rip theory da sawai big crunch theory da sawai big freeze theory sawai the big bang da duniya sang ra gali paghi ba khatmi ki sanga o pasur qiyamat ke allah taala sa sawai pa de ba inshallah bia bil basuko wa ma alaina illa al balagh jazakumullahu khair wa ahsanul jazaa